Πατά στο πάνε πέσει, δι! Δι! Μα λέξε μάγια μανού! Βέρε μπακούλα! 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 Ούτε σε τότε να βγω, τότε να βγω, σπέρα, πατά να νούμε και ούτε γουαλί, ούτε. Μα λέξε, βε. Τερε μπέκου, τερε κούτελα, κόρτζου πέτα κούτελα. Τα γούζα μαγρούλι, ο καλβαρά τα γούρι. Τα να νούμε και χουάχνε σου, σαντέ ούτε γουαλί. Μα λέξε, μην βγει, βρε βρε. Μα βγάζα σαν να βγάζα ράτα μπαϊάνκα. Δεν με κάρου, γκάρου, νεστέ. Κάρου, γκάρου, νεστέ, κάρου, γκάρου, σούκανα. Εγώ δεν βγάζω, εγώ δεν βγάζω, εγώ δεν βγάζω. Το τι μου ζήσει, μα βγάζω, εγώ δεν βγάζω, εγώ δεν βγάζω. Μην βγάζω, εγώ δεν βγάζω. Αχα, ρε μαντάκα, σαν τι. Δάση σαν τα κάνω να σου κουπαλάρα τα πούσαμε να πει. Εμπίζα μα κάρου. Δάση τσελέ, τσε τα κάρου σγάρ, χε γάμμα καβε. Μάσα ρα κάρ στα. Ρε μουσαλμάνια, μα λέξε μνού στα ποτσέτα, μουσαλμάνια, χούσε τέσσε γαζιδέου, μάσα κάρου νου στα. Τούρτσε, τούρτσε. Το ce ai nemusalmane, ui un caro zgadă le dar cum ai. Bă, scaru zgargu, mă lec să mângă cu ca tăulea. Hat mă cu. Bă, ce dacă mă lec să bă? Ce și mângă ta beda, eu dana. Ar ți cu. Bă, digri. O să ga pa drim ne mbor cu timu jalmara. Să zi căm bego. Ia și ia ce vada. Jalmara da jene ne proclama. Ah, bă, mă ce să da buni? Auli. Au da pleci tu imdi. O să gola. تختا انجن دي ولتا بالكري دي مسلمانا اه ورقه
که چلی دی دیگه دی مسلمان اوستا پوزی رانده که دادی گوره یو دیو کتا که یا دقه خوشم بیمه که دو که دیش یو پود خطه دی بل تیشا دی بس جاید خوشم خوشم دا تکان ندی السلام علیکم وعلیکم سلام زا او رازا زا او رازا بس مندی میسازی کلی بگارو دی بلکلی که ننستانو کاش دی رپل نشو منم دی گوه دی او دا دامه دل گوره راولا آها ویش ا او دابا ایزو شکم په دې کې خو دانی نه ښکاري دا څنګه نیولې ما دابا شاده کا ګوله خو یې خده خاپ او خده خده اوه پاپا جی ولا و هم دې کې خو ما تکیری ادا جان ګوله په دې وبلا ادا دا کومه اسمر کې بره دا دې څه چلو زه ادا ادا ودا ودا تیزه تیزه دابا دې یو څه و ما خویی از آشکی دن خلا. دا گل خود داشتی نیست اما ساده نیست داره. داشو. داره داره گل رفلا. مسالی ولی. آیا نودا دبی کمی مسالا چوزی دا؟ نه داره تبیلی یک نمبر مسالا رفلا. اگر اختر مسالی ولی نده دو مردو پچاو کی داره چین پرود مانی دو مسالی دکان دی. نه اگر لبگری دیری می نه مرچکیم لکشی وا. ایسا دخوالی دیا ویم مسلمانا ویم داتی پاکی سسی آچولی و سسی خویلی آیا گندو پاسولی سا دخوالی دیا ما خود داتا چکم دی کنا نو آقا اوچا میوی آده کلی وا سدی پاکی داتا چولی دی پیمان جی تارا تبیلی سالین مسالی را ایک نمبر نا پی ایک نمبر مسالی کی خو مرچکی سا دخوالی دیا داتا منگا دقا مسالی آده کلی وا دا پاکی تارا سالین مسالی آچولی وا نم یو کانم تک نچه کولی مسلمانا از سدی گت موت دی رد موت دی فرمیل دا دادا گل دی دا شکی زالی ما سا چل دی مرچی آواز بکوا ویستا نخا دیر تیزا دا چا زمانم سادا گل شیشناک دی بچا دا قصد زن نخا ولم مانا نخا تا گیگی او چیزی سنگا اولم دا بلاستر استن نو بزمو تا خیران چی دا ماسین گو خدا با تانا زیو تا پوس کن مسلمانا دا یا تو وای کنا کو تا مخه لا مار راشی نو ته به سنگه مالکه را پنجا منم دی عجیب عجیب استاله کې پلیندا به ول او کو د لیندی ربر د توش لګینو بیا چی درین لیندی ربر وشتي د کنا په خخته به ول د ته جو او چې د خخته نه بچی نو بیا نو چې د خخته له خطا جو په چینه کو په پیلی می ول د چاره خطا را پنجا منم دی نا مسلمانا ومن پدی می پیکا کنا نو کدا بدت پیاله نه بچو نو بیا بسکه چې دې پیاله نه خطا شو چې نک پیولم د چانه قستا مسلمانا او ما چې دې چې نک نه خطا شو نو بیا به بشولې بس خو کی برسا د پرټو پلیټ پروتي رکی بای هیڅ به پاغي ولم نو ما خپکی گما او خو چې د پتی نه خطا شو مسلمانا بیا به پشمال کې د پتیری له خطا شي د خدای ظالمه د ټول کور لوخي درمانی تبو برباد کړ چوری وری دي کړ درمانی او مار مې ویریشت وای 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 یار ته وای چې ته د مار یار یو که زما یار یو استا نو ته وری د مار مرګرتیا کې ما مرګ کما مرګ درا پورې چې وای څه خپل لري دا څه کې ما زغیر له ګل داجی چرته د نشم کان کې ګشم کې نه ګنده کوټه د دې څنګه ولم راځه کاټ کنه و مسلمان مرګ را پوره دی وای نه چمه دا د یو خبره ته کوم نشه نه خستا دا وره دا مار خو دې نه دا اری موقع نه بچ کو خو دا ډنګ دی دې دې دا پیر نه دا مار نشي بچ کولې دې شي پورته دا ډنګ را بغومې آی چل ولې دې مرګ ولې ګا ده بلا سینا ولی قصد قصد دیا تا شاید قصد دیا منده منده ده چرا قصده ده خو تو پای نه څه شو دا ورګی ګرمي نه د شورو کوم څه بلو وینې کوم چې کوی کاکا مسلمان دا چې کادي و ما خو شورو رو په سپیس وی کوم چې دې ساده ګل په خشته و ادو په مسلمان بته باش ټیک ته و به ګو انا نو چې ته و السلام علیکم وای باندې سلام څنګه لیدای شي
زما گرمی کی کنه بی بی میلو دا نو کمبل نه بغیر خوشتا گزاره نه کی زما خو کی کنه مثال پر ته شکی بس ز نور پکیته سم نه داجی مارا کمبل منبل کمبل وا ما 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 غا خو نه ما دې دې کنه مل دا شدی یاد ته خو نه دې ما خلاب کن زاک وزا اے کاکا خون چکو کاکا میں مجھے دے لے پیوں میں لکھ چا بولو کاکا مالا ورسا پا ایمان کانا چا گولی دماغ میں ہوتا اٹھکی گی بس اولے میں مجھے دے لے پیوں میں سا ورسا ورسا مالا جمالا بچی ہوئی ہوئی پا دی زوی میں سجرف شو پا دی اخنے کی آئے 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 چی پچی پچی میں کدھا نکر بارے اے کمو سایمان ہمیں تا چکے سایم مزان پا دی اخنے نو وجنے سا دی ماں خراب دی گرمی کله شروع شویلا هتا دایجی پیله پیگی کاکا جا او ته بدی کاتول پیگی مې ځان بمای کی دایې مې ځان بمای کی ته ود نه پویږي نه مرما دا گرمی دا هتا ز په یغلې کې تاویږي تاویږي خدا مې مسلا دې مل چته نه پیگی مې ستا دماغ کار نه کیا ستا دماغ کار نه کی ساده ګل خپیږي د چا د خستا او کپدی جیمی کی واده ورو کو ساده ګل پوری کی بے پاتی یہ لو کھلا تا دو ور دتی پلا پے والے پے ماما سر وقتی سلام علیکم و علیکم السلام ها د 50 روپے پے را راکا د چاله کوستا خو یو پنجرا دروازه سر وقتی دا نه پر خاط د می خو پے دی ساده ګل دا پے چې دیو پر استعمال کو بیا ورا پس ګرځي ها ها دیو حق لوخه رواجو ډیر راکا د چا د قستا دا ودا سره در 500 روپۍ دي دا لږ یو ګټ پاتې شته دا ګوره لږ کې نه زه نشته ها زما یو ګټ پې پاتې شو ها زیره تا نه پریدم د چا د قستا ما ته پرې بل مخ رواجو والا ها بس ټیک شو دا مهرباني اخواته شي اخواته شي بچي ایماندارا لارا پریدی لارا پریدی پرشته ساده ګل دی ټول پی فری خو دا پیسې مړه ته پاتې ځه ځل دې مړ خوره و مازه ستاده پار چرګي ستاده پار چرګي دړو سر مې پسی وځو او چرګ مې پیدا نه کړ په کوم تر په پسی زما د سیرا شمو کو دسی خامہ خامہ مې بازار ته زما چې په ټول کلی کې پیدا نه شو په دې تر پسی زما خو چې پرځه کې مې به مو ده الله دې خخېسته چرګ راکی چې له پلار درمان مې پرشي و چرګ به پیدا نه شي دنیا مې پسی وکړه دا جی په قسمت کې شته چرګ زری زری کوم اخی زه خو ورک شوم وای خدایا اجبا زه ورک شوم اوس چاله ته پوس کوم ته خو چا نه کوم نه زه چاله ته پوس کوم چې زه شوم وای مو مسلمان نه چې دا دکان مکه ده شي دکان مکه ده شي وای کنا وای دغه خبره وره ها وای ساده ګوجا څنګه دې خي څنګه خي جوړ دې ته زنه مې لیدلې وای دا ته مخامخ ته ولا نیس مسلمانه مخامخ ته دلی مل کنه زور کړې ما دا ته مې مل او ته بوتې وې د مغرو د کاپې خې دې مړه وای څه چل دې دا ته مخامخ نه وای یاره کو دا شر دې یا شو مو شو وای ها پیدا شما ما وجی زس شما تر از قبل گوری تزیما تزیما نه زخو زیما نه دار تو نو لخر پنجشا نشانه قستا چی تتی نو زس شما ززیما او تتی خا دا کپڑا چی کم دا دا زما بخپکی نه خبره تا او زمانہ زان رکشیو اوس پتہ نه لگی ا کپڑا ستا بخپکی دا تزیما مسلمان هم دماغو دی کار پریخ دی دا خود اما خپا خوک شوی دا پا مورده کل می درست خواله دی نو زخم دی جمع داکتر لازم چه پتی را لوگی ها لکه اوز با ما سر خپا زنم دو که که دی چانه قصد ها دا دا ما با خپل خپا که چه ولی آستا با خپا که سن را را دا زیما زا چی زو دا پتا پا میدان ویم خپا یا ویا ویم سا دا گل رومان لوبا سپا دی پودر رومان که دانیا
اے مہربانی علی کر شاگرد گرمی د خولولم رومال لا کو داس پسولم سو نور کی مړه سکه وای مانا مم تا پدغه دوی نه ولا کو دی کما دوی مانا غ بی و شه وا دا غ مانا بیگا کور کی پتشه د مش واسه گتر وا دا سر وا دا پد گټ و چا ما نی جا جا واسه چا بو دا بو دا چا سلام علیکم سلام علیکم زما پیسہ کا کی واری داتا زما پیسہ کا کی واری داتا گرمی درے سپی چر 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 قصر پنی چا منم دی وے داتا شربت نہ بوتو سو من کا بے نیمبو پانس خطا تو بدم نیمبو پانس کے زما نم زشان تا انداز دے پیسہ کا کی زما تا پوسو کا کھا دس تا اے مے گو دس تا اے سالی ولما تری مے گالک پدیران پانی پوتیا گن کپانو سالی مو کتنے اپ کوا سالی مو کتنے اپ کو خان جی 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 من پی د ګوري شربت کو یخ ته ګوري اور پی ملنګام پی دی پدې او پی ملنګام ملنګانا مقصد ته خاص علی مولې کې نه کو او مې خان جی او مونږه قربانه سایو غستو کې خاص علی ته لګ داسې مال دغ کا شوري نو مونږ وی مې پی سی پتی ځنه دا خو ته شپانه د کمیشن دی لسو شل زو روپې نه یا وسار وکي اور باندې سمرو باندې لزرا لزرا باندې ول یو دو باندې مهرباني بلګه کرا روان دې بیا تیارې کې راځم سیدا خنجی ټنګی ته می اوتور پر دی نه چې دا واسکړو ټپ دا مخو کوم ته ما تکم دا مخو کوم ته ما تکم نه مونږ دې واسکړو په چې شمو باندې دوه کښې وی کنه وای دا کوم یو واسکړو د شپې په لخ پیو شو کو باندې دا مو پیسو کا نه دی دا غریبی په کوم ګناه کې ګر کړې بیچاره قسط او زه مونږ سره بیلتی دا دا ولی را پنجه دا چا نه قستا خولی دې تړ دې دا خولی دې سپړ مورګه ها دا ولی دا مشه دا چې چلو کنه چې وایم په دې ځای باندې یو ګیدر را یوانو ګیدر را پنجه منم دې چا نه قستا نو بس ګیدر او تر نه ما ها او نو څنګه وټړې دا څه وټړم غا ته ما اوس پړه کنه ته چل خېما بس تاسو سپړم په دې کې پردې ما نه ته دا خو زنه شو کې خو دا بیگ دغه تکی دا او مسلمان ما اوس پړه خپې می دا چې دې چې بچو مړما کا به دسته کې مو سپړم دې ها اوس پړه سره څنګه وټړې خو خبر شو مسلمان دې یو خيار ګیدړو ها دا ګیدړ نمړي ځل مې وره دا چې ګیدړ انسان وټړ ته دې پاله څنګه دا تا اوس چل خېما څنګه تړلې وي ما به په یو کې چې ګیدړ څنګه تړلې وم کنه او موږ هم بیا نه دایې شو نیو کنه او دا پرې ته دا څه اتاو کو د چا د قصه دا چا د قصه بالکل اپن دې څه او منه دا دې خو دې کو دیونه ته دا شو درو يم کنه دې شي و درو دا شو درو او بیا چې کم دې کنه مسلمان دا بل لا شي دا څه اتاو کو کنه خه او دې که څه خدا پرې ته تمو ما خه وڅ پټیک چې مانا تا د داسې چلو خام کنه او خیاط به دې تا ها خ خ او او بیا ته کم دې کنه ورګ کنه ورګ کنه په پګی می پړې نه خدي دا ته یو بس خ او بیا داسې چلو کنه ما به په کوا بیا دې په یوم کې کنه دې ته تپ چې ویم کنه تا دې می داسې اتاو شو کنه خ او داسې ان نه اتاو کو دیونی سره ګیدړو ګیدړو کنه چې یو خیاړو بیا داسې راتلی اوري خ داسې راتلی داسې راتلی او بیا او بس داسې مکمل یا ته داسې ګیر کم کنه داسې ګیر کم اوري د چا د قصه به کون به کون پنځه واجو پنځه واجو او بیا خپچا او بیا داسې وتا زم کنه نو بیا چې وې ته مو چا ما او بیا داسې داسې پټه راو غس کنه او دا خو هم پیاله وتل له خو نو مصیبت اڑو او بس خودی پک داده بگی چیلی میلو کن و ما یا پنج جالی ما خبر خونی کنه خبر باشم خود داسو دا می لحس را پنج کن او دا لحس پا داسی نو سیو پا درام خون تی چا دی قصد دمیانو سرونو دمیانو سرونو با بخونم
په خیر یادی په د چیلې سره له مخه په خیر هلی ما او هم دا خو ځان ته تازه ګل روان کړی اسی ساده ګل روان کړی تا خو زه په غم مړول غونډار یا چې ډا ګډا کې درې وسوم د چا د قستا تا چې زری ګریم ها او ما ترې چې غنی ځان سره خور ور کې د باندې کا او ګټ ځان په وتړه چې خوګه درون ښکاری مسلمان نو ما خو ته غنی او ګټ نه یاد کړي ما ته وی ویم دونه خوګ لارشه نو تا ته چاوي چې ځان په غنی باندې کا او مسلمان خو ما خو درته ساده کړو خدای دې زما دغه سخر سره خوګي چې لیل لرا کړو کار روزګار کوا اخله خرڅوا او چې مالدار شنو به به ګورو دا خو چیلې نه د مسلمان نه ته څه په تو په تو باندې سړي دا خو د سپیډر کړی دی یې رب دې جو هر وخت قبل کې چیلې دا ځای کې ته وایم دا چیلې دا نه راو چیلې نه دا سپیډي او کنه دا سپیډي دوکه شمې دوکه کړې اجي دوکه شمې دا ژوند کې چیلې دی پریاده موچای مانه دا خو سپیدی ما تا ګورا دا دونه سو خدی چې اسی به سدل چیلې ورکې خدی خوړلې هغه نه ځان یې بچو ما منه ما چې خوري غنم دا خو سپیدی بس لې دا نو مستګو دا بو ځل کې دا سپی بو او بدا چې کار دې مونږ دا سپی خو دې کو ها او ته ځه کوړتا چټی په چټی انا سی به سمندي وایې تو خو ساده ګوند نه روان دي مسلمان وا وا او لا سوراب سي کلم دي وسرا زبا چی زبا دي اوس خو وخت ما ته په زمانه دا سي کل څنګه ګرځي هاو وای یا ساده ګوندو وعليكم السلام اوځه کا اوځه کا اوځه کا چاته روان دي مسلمان زما ملیتا څه کې په مې نه کی شکل کړو ما او ځان نه به الټو موټر راغلم وا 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 ملیتا روان دي ځاليمه ته خبرې کومې لکه خو ګن کپانی مې څوک دنه سي کل نه وای من دې چشمار ټو او دا خله دې باندې کا ما زه به د ټکی د دوسر کومې په کور کې ځا خوګلا اسلامي او د جی سره نو وځه دا دلته تم نې کښې نو جوه کومه مزه خو ته دا یاره دوسته خبره کوم مسلمانه وم چې مې دې ته لا چې په ګن کپانو به ووري د دې ستس یې کل نه بم ځان خلاص کی نو ته ته زوس دومره قمر قل کرمه ساده ګل قاسم ما نه کوم کار خو ته نه ښکاري او تا ته پته ستا و نن څه باغان کا پانس چل کې مسلمانه دا نه بس یکل داتې وای ګوري به کنه ته او دا ته دوه چې خرسه پسو شپږ زر روپۍ خرڅوم چې شمالټو سې حساب کتاب را سره کې ولې تیخ لیسو نه نه زینخ نه ما او هم په میډیا کې ګان کا پانی مسلمانه دا څنګه ګان کا پانی ګویا ګان کا پانی داتې کنه چې یکل بدل او ګرځي او ګرځي یاش کنه او به ګوري او خو په دې له ترکی او بیا چې کم نه ده ته وایي چې کومه کنه نو دا چې په خپل واري یې او کی باندې پی کنه ها او دا چې په دې ډول ورکی کنه نو بس مسلمانه او ته به تا ګوري ابو چې دې چې کومه ها نو بس دا چې په خپل واري او دا سره روان نشي او مسلمانه دا چې په دې نو تختې الیګه شکر و دوا چشمتو پیمانجی زه خبر زرا دی ته ما ته وای کنه مسلمان من بس دا موبایل تو خایا کنه یو تصویر به ایو بس مسلمان من فیسبوک له به ور کو خلک په لایک کې او شیر به کې او وی بچا ساده ګلو جمال تصویر راغی دی پیمان من نه جمال خو ته زما خبر کو ها وای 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 تصویران پی بس په ته بګنی لګی وای زی بګی نشم راوړی او پدنی دې کیمرم بګشتو کنه د تاسو ګورې زه ته هم غته ماته موبایل خوایم موبایل خوایم ته دې تابایا کا ګوري دا یې ساغست دي موبایل دې کړ نو دا خو نه پبجی کوي او نه ټپجی کوي او نه بل څه کوي دا خو ساده موبایل دې په شو دی واغست ها په 20 روپۍ می واغست دا اسلام کپلین ها مې بشو سي دوکا کړی اوري راځه پلان نه بده جواب ورکړي راځه ته دا چی په دې کې څه کار دی خو زما موبایل دی که زه په پبجی کوم او که پیرز کوم په دې بده باندې اوس پبجی کې راځه ها و راځه زری زری د لنجو دی خدای بي قبول دې بس خدای دې ترې د لنجو کو نیو نو وسه وا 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 دې اش نه ته می ګویا دې له دې اکا یا نه مونږ ښه ساب کو ستاسو خلل یا ستاسو لاسه مونږ شو نه غد لا بلا وکړه ها چې کوم دې دل تراته لا نو شم لاستی نو سوګم
دماغ می کار بدی بابا دته اوس کو اے وم چټیټ پچچې زایم مسلمان منډه تل راکی اسې بيجا وم ما دلو کې لاته می خېته کې مونږه کان منډه وغي منډه وم ما کاګاجي دته کاجي کنه وم زه خو گی مو وي وم ما څه خوړل پکادي بدا چې چا مو کنه چې کوټ کې خوشې نشتا نو بس دې بدا چې یو دوان دې بدا دې څنګه چې خوړه دې ما څه بو کی وم ما خو ګوړې غته غته پکې وګورا ها او چې کو دې چمشا چشمړټو تا ولې مالا ګوټ کړه سر زایم وم په دنیا کې خدا ګران کار دی چې دا چانه دا چاخره سپیسی رو باسی آو خه؟ ها تا والا او وچه یو دوان دیرو پلال دو بیونه که خه؟ خه او سبا دا لالما او رالما نچانه قصده بس زد زد سبا زد زد با ایمان نیختوی خوچا جاکا ابا تو رو منا نکنی دا جاخم کنی و سولا چرگان دیرا بلا دا خوش شکر بس استمیا چی ما سر پوره دری پیلی چیز کلی وا دماغ می کار کو که یو ګوټ می بکی کم سکلی وسته میا خیر دینو د چا د قسته تاسو ما ته عمل کو چې بس پدی چپس پپړ غیر ځان نشو راځو لري خو ځه بڑا به بدره تا خو دې پګیر کی او ته دې دې بل چې شمر ته دې خند دم مدا بدمرشی کی د دای جی مرګ ته کی خو ځه خیر دې دې تر ژوند می دې سبا ته نه ما او وی انډر له وړه اوګه شی ما ورګه چې دا انډه خورده د مخ کې لګي ګړې وړې کما بے بیروز تنے پیدا بھی گی ہاں اردش لے در کمانڈو آنڈا کو بات ہے دیشی نے بسو شما برکو با پہی ماں جی وہ گیا شویرے او ماں خوری مکاکا جی وېم خې ته کې مې ځایم خو ځا دی وېم دادی پکل راځي دادی اندر او دی کو تر کو پایم اے بچي بس هم دې زیاتو کې شر نو سبا ځان نه کې خدا سات خو دې چې وځي بس پدا نه بچا ته لوبې کوي وې الله دې دې را وینو تا دا کونته و ته دې سمبل ته کار وته نه ما بالکل غم مکا غم مکا یو وې مې راوړل خې مې نه کړې وې ما ځا نه اندا دې یو دي ها انډي نو انډه بیراوله و دا وني وري ته دې تا له ما چې کم دې نو دوه وندره پیسې دې کو یو دي څنګه پیسې دا واست اخره اده وي وي دا چې خبرې ته خو کې ده کنه و ما دای ما دا یو انډه خوستان کې گیزان نه مسلمان نه مونږ به خو یو خو دې ما کنه انډه ما ته شو اده وي انډه ما ته شو دا اوس تا مني ورته دې څه خو اوري کنه دا جی دې چې هغه کوته کې سر په اوري کوي کیسه کاوه کیسه کاوه ما په انډه باندې لوبي کولی ایستانا انډه ماته شو بابا څنګه ته انډه ماته شو بیا لا زه دی خوګه ما دا که شاندو چې ته دې سینه ماته مانه په مځل دی یخ پښته کې دا څنګه نو پتا کې تا چاله چې بیر چمنینو د چتو خار له مې روان کړی ما یو ته پوهې یو چې چونی وي چې مو سره کې نه منو هلا بينا سيكي استاذي ما خرب دي زين وي بيتي علي وي قبت شو نا دا خو مالي دي دا ما واغشتا اسي ترى واغشتا لي دلي ما دا ما رتا دي چتو قصه شو رو كلبا غشتي خو ما دا اسي ترى غشتي دا ما دي چوارا را گپي مان جي ميري پر وا چوارا دا يم و ام جگر نه کو صبر وکا خوش لا دا خلاصيم چوک نيشتا كنا دا شي کار بو گوت مي دا گريوان پي مسلمان مرگ درا پوری دی نو نیم بیگی هسی بی نیم بیگی تیر دوکی والا چوارا مالا را وی تا دوکی والا وی ما خور آغشت دا مسلمان ستا خو پاکی پوچیم نکی که خو بیام دل خیلی نیم دل کوم خزا بس را کتا هسی جا خیلی ما نیم والا خورا غدا مزا گی اسی نمانی که ما سا گرزی نو خورا گونه پاکی مسلمان ها دیر خواگا با پیمن تیل پاکستان تیل پاکستان یاو کینا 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 چلو چلو خم کینا په قدار باندې شارت کوي او خو کینا کنه یارا ما تو وزن نه لیدل کنه نو ما زمانا دا تبي بیا ستا وک کنه تا وک او دانی زاده اے دا به چې وي دې بچ دا څه کی انجن دې بار دوه باسي د خدای ظالما پرېن کړي ما نه مې پوا کی نه دې دکړه کنه نه دې دکړه مسلمان په لومبیز دې مورته کړه هغه ته اور کړه کینا ها په قدار وې بندې کا ها دا څه بسټ کی اے او دا کلچ کی کلچ او دی خو اگیر دی ها اوري ها اے دا څه به وتی ګور وتا ها اے ا دا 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 مې مسلمان نه دا څه
خراب